یاله کا زور زور دخه او کنه ساکر ختم شو او پاسپورت جوړ شو د جنو نه فرمولاړي الکه بل را خوشی کوي مننه رور جانا ډیر خسته پاسپورت دې را ته جوړ کو او کنه تکشین دې یانه لاړم السلام علیکم وعلیکم السلام زور دا الکه بل را خوشی کوي سلام علیکم پولیس ماما وعلیکم السلام ویا ساسه مشکل دې پولیس ماما زه غواړم ځان د پاسپورت جوړ کما خا ډیر خدا هډیر خبره چې ته ځان د پاسپورت جوړې داره ته ویا چې نوم دې سده د خیره سره پولیس ماما زما نوم دې شرم یاله کا دالا څنګه نوم دې شرم دا نوم در باندې چای خې دې پولیس ماما دره باندې پلار مبارک خې دې خا پلار مبارک دې در باندې خې دې نو داره ته ویا چې دې پلار مبارک نوم دې سده پولیس ماما د پلار نوم دې ناوله یاله کا ما د ښکارې لګه چې تاسو خاندانی ګډ وډی ای بابا جانا یو خدا پاسپورت خط مشکل شو مخی بچی د کابل نه پیښور ته دو نو بغیر د پاسپورت نه بدلو و دې راته د پاسپورت نه غم پکې را وخت خو هغه میو خلک دي امنګ میو خلک یو ټول پښتانی و سره اچ خپل وطن مو مخ کی او وستاره مشکلات پکې را وستې دي مړه بس سبا کې بچی دا خو د دنیا معاملې دي خو بس خیر دې مون ټول یو خلک یو مونږ څوک هم نشي بیل اوله دا خو لا پاسپورت دې چې بیخي پاسپورت مرا پکې اوري مونږ څوک نشي بیل وای د خیر سره او کنه لکه د مار خونتي سیدا بابا خو مخ کی ګورا اسی نه چې وسم سپلای کی گاډه ونه جانګې منا زما شرم زویا تا دا چا وی چې بابا سره دی په گاډي کې کېنا هغه په سترګو باندې کمزورې دي اخر امرا دا سپلای کړلې او چې گاډه و چنګا ولو وې خوري ته ولې جاړې دا خو د جون ماملې دي دا خو پکې راځي هر انسان مړ کیږي وی خوری تا چیر تا پویگی زما خو هم دغه یو زوی ولو اغم رانه سپلای شو لاړو برا وی زما شرم زویا وی زما خوگی خوری دومره ډیر ما جاړه خیر دی کنا ولې ژوندې د خیر سره ډیر شرمونه بدر تراوړي خوری دا خبر خود دا کانی کر خوکا اللہ پاک دیرا تا ناول اڈی را پوری جیاز جوندے لری یلا تم اڑا جانو والا کہ ویڈیو مخو خشن وی ویڈیو سارا لائک کئی یوٹیوب چینل سارا سبسکرائب کئی زمور ویڈیو بان لپارا او کانا لکا دمار کنتی وخدیس پارا ما بلو ویڈیو کی بسارا ملاوی گو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ